د مکه مکرمه هم دی د مدینه منورې هم دی او که سند دی سره نه نو بیا ته زه د قرآن دی وروکي صورت تپوس کوم او د دې مطلب خلاصه وایي وی چې ما دا وی مولیانو نه دغه دی نه چاله ورته ډي سي پوه شو چې خبره خو بل شان شو ډي سي وی چې اوس اجلاس برخاست دی او تاسو با په 4 جون باندې مردان ته زما افیس ته دفتر ته راځئ او اجلاس برخاست دی بځئ خبره ختمه شوه مولیان په خپل طرف روان شو صدر مې پوګه روان شو 4 جون نره باران ورېده زلاړما مردان ته ما سره دو درې بارګري نورو مولیان او چې ما دا غي رنگ تا وکړم دا غي رنگ زیات شوی نو ما یې دا وکړا سره نو ما به بوزدې لکی نو یې تمامي تاسو مزه نوګه سالور مولیان غوښتیو چې سالور بس تاسو په ګریانو طرف نه سالور دې نورو نه ما غي پرې هدل زیواز روان شو دفتر ته نږدې شوم د سی آی ډي او افسر راغی په ما چترای ونیولا او ما ته وی جیو مسوده لیکلو تا نه به دسخط علی زلم سلام علیکم خو خیال سره لنډه خبره کوي او خیال سره په لنډه خبره کوي زه پوه شم د ډي سي دفتر ته لاړم یو نواب راغی د مردان او ناستو هغه دا نوابان چې د خپل چاپلوس ولې ځای کوي د وتی نوابو هغه شیخ قرآن ته دا سم مصیبت دی جوړ کړي شیخ قرآن رحمه الله ته چپ کته دا وتی نوابي نو زه د پنځیر نوابي او به ګرځم در باندې چې دا ته وایي نو نواب خو بالکل غلې شي پوه شو مولیان ناس دی ما ته وایي چې ستا مرګري ډي سي وي ما مرګري یو وي ززم بل وي ززم ما یو مزه ما پرې خو دلته आवाज راغلی وی ډي سي خبره شروع کړه چې ما بیګا لوی علماء راغوښتیو هغه به مسوده لیکلې ده او هغه په ټول دسخط کوي دا یو فوقي کوم کوي ته کوم کوي او کوم یو دسخط ونکو زبه په توبه باندې والوزو د توبه خلی سره به وتر موابل زو تاسو مو کوم تاسو مو کوم د نور بالکل جی او دغه په سلالي کړه وی چې ما نمبر راغی وی ما ته چې ما مسوده لیدل نه دا نو په دسخط سره وکم زه خو بغیر د چو چرا دسخط کوم د الله په کتاب او په سنت صحیحه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د بل چا خبره خو زه ګورم چې ټکی نو په کومه چې نه ټیک نه کوم ډي سي اس ډېر په غوسه کې دراس کولاو کو راوځه ما ته داسې په مې لوګو هو والو وګوره ویما چې مسوده وکړه پاوی لیکلی دي چې استمداد د غیر الله نه جایز دی نو علماء فیصله ده نظر د غیر الله په نوم باندې جایز دی دا یو مسله یو څو لیکلي ویما هغه مسوده څه په دې زو ورډولا ما ته وی چولي تا کته ما یاو وی ولې سوای یما دا چې چا لیکلو هغه کافر دی پیډی سو یما دا چې چا لیکلو او سو کوئی چې دسخط پیو هغه کافر دی خزه په طلاق او الواد ارامیان دي چې ما دا وی دی کې ډي سي لا یو کس راغی وکي وته چې خبره ورسره سختو ما د سره چې سوره سخته نو دوره دې سختي خو خبره ورسره نرمه وکړه نو پوهه به خبره وسمه چې روانه کړم بیا سمولې نشي ډي سي راغی د خپل قانون بیا کې ناس وی خندل مولانا صاحب دا ته دوره سختي وره کې دا څه چل
ما ورته وی چې دا څنګه کوم دا قرآن ویلي وی قرآن څنګه ویلي ما چې قرآن وی ان الذين تدعون من دون الله عباد امثالكم آیاتونه می شروع کړل قرآن وی ومن اضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له الى يوم القيامه وهم عن دعائهم غافلون واذا حشر الناس كانوا لهم اعداء وكانوا بعبادتهم كافرين دا آیاتونه سورة یونس آیاتونه مشرکان وتوي کافران وتوي چې ما شروع وکړه بیډي سي مولیانو ته وایي چې تاسو دلیل دا یو فلاني سي کتاب کې لیکلي هغه ته وایي چې قرآن وایي تاسو کتاب پیش کوئ ودا دویمه مسله د نظر معنا اول په دې یوې دسخط کوي چې دا غلطه ده بیا به دویمه مسله چیرم بیډي سي وته دسخط وکړي دسخط یې وکړي دویمه شروع شو درېمه یو مسله اتلس مسلو باندې ته ما دسخط یې واغستې چې دسخط یې وکړي چې دا خبره صحیح ده نو اخر کې ډي سي ته وایي چې صاحب مونږ یو خبره کوو دا دې ومني نو مونږ د ټولو مسلې منو ډي سي ما ته وایي چې یوه خو نه کنه چې ستا ټولې مني یوه دې وایي کومه مسله بیا وی چې زمونږ دا یو مسله وه چې دې امیانو ته قرآن نه ښیي په دې زمونږ عزت خرابېږي امیان قرآن زده کړي نو بیا موږ نه تپوسونه کوي زمونږ عزت پې خرابېږي نکاحونه بیا خپله تړي جنازې خپله کوي نو دې امیانو ته قرآن نه ښیي مسلې ته زمونږ ټولې منو ما ته ډي سي وي چې دا یوه خبره خو منه ما ورته وی چې قرآن کې الله وایي لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة الله پیغمبر دې لرا لېږلی و چې دوی ته د الله آیاتونه ووایي او دوی ته قرآن و سنت بیان کی سورہ بقرہ یوصل یو کم دیر شمایات کی انتم تیر شو ربنا وبس فیم رسولا منهم یدو علیهم آیاتک ویعلمهم الكتاب والحکمت ویزکیهم نغسی سورہ بقرہ یوصل یو پنزوستم آیات کی تیر شو سورہ جمعہ دویم آیات چه اللہ وی والذی بعث فی الامین رسولا منهم یتلو علیہم آیاته ویزکیهم ویعلمهم الکتاب والحکمہ سورہ نمل کے اللہ وی وہاں نتلو القرآن پیغمبر ورطوائی ما تحکم شوئے چلوالم با قرآن ویچه ما دا آیاتون شروع کرل د دې سیسترو کې وخیراوي او دای ته وای تاسو وایي چې دیو آیات منکر هغه کافری تاسو خو د ټول قران نه منکري او دای ته غوسه شو دای ته پاسه یوزي دای چې پاسو له آیا زمانہ کې سواریان مولابه وتوی د جمعیت د صوبې امیرو دیو هغه یو متن مولابه وتوی د کاټلنګو داسې دا غټو د یو استل چې دای بار کړ نو ډي سي پزماکا کې ناس او ماته وی ماته خیره ونه کی زما یو زیره او زیریږه ما ستاد خیرونه یریدم چې په هر مسله تعالی قران داسې درځي او کدا لعنت را پورې نه زبستا طالب شوم او تانه به قران زده کړو او پټای داسې خپل بل دیونیسه چې کدا را پورې نه زبوم ستا طالب شو تانه به قران زده کړو ما وته چې زما کار خیر خوایي ده خیرې نه دی بدوایي نه ده ما ته چې یو کار وسوکا یو دا چې زه خط درلېږم نو مال به جواب راکې او دویم دا
چې که زه ریټایرډ شوم نو کله چې په مانسیره تېرېږي نو ما به خبرې چې زه د لارې ته راوځم ملاقات در سره کوم او دعا به راته کړي او چې زه دلته ډیسي نو یو تن ستا خلاف نشي راپاڅېدی بېغمه شه او دې ډېر په عزت او احترام او وسعت کړم دا وی چې سوال نسل مې نه کړي نو هغه قرآن نشي ویلی سوال نسل مو ضرورت دی نو سوال نسل ما چا کوله نشو نو قرآن ازده کونه د قرآن نه خلق لري کړو شیخ القرآن و ایسا اکرل شیخ القرآن دا اکرل چې چا فتوی کولی چې سوال نسل مې نه کړي او قرآن نشي خوله هغه دې قرآن په لاس کې ورکړ نن هغه بدعتیانو قرآن راغسته درس کوو نو درس صحیح دا غي یغفرون کوي په مطلب نه پوهیږي لقد من الله على المؤمنين تاکي سره احسان کړی الله په مؤمنانو کله چې ویلې دای کی پیغمبر داینا چې ولې دای باندې اجازه الله پاک دې د اخلاق ورزيلاونه او خدای دې قرآن او سنت وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ تاکي سره دای مخدرات نور پیغمبر نه تا خیال کی اولما صابتكم مصیبه استسلی او خامغا چورسل تاو تا مصیبت په هوت کې نو تاسو سره رسول تاسو دو چند دی په بدر کې نو تاسو یې ما دا کوم ځای نه راغی وَيَا وَمِنْ اِنْدِ أَنفُسِكُمْ دا ستاسو دا عملونو نتیجه ستاسو دا نفسونو چې تاسو د امیر حکم کې سستی وکړه او د امیر حکم منلو کې نافرمانی وشوه ان الله على كل شيء قدير یقینا الله د پارس قدرت والا وما صابكم يوم التقى الجمعان او چې ورسېد تاسو ته پرواز مخامخ کې دوه ډلو کې نو دا په حکم د الله وليعلم المؤمنين او دې پاره چې کار کوي الله مؤمنان يعلم يزرا دې پاره چې کار کوي الله مؤمنان امتحان الله راولي دې پاره چې مؤمنان خار شي اسه په پته نه لګي هر شاعر وایي جزا الله شدائد كل خير عرفت بها دوی من صدیقی الله دې مصیبتونو ډېر خیر ورکي ما به 200 دشمنو په جندلا امتحان راشي نو پته ولګي 200 دشمن خاصه نه معلومیږي و چلګي امتحان تکي نو پته ولګي ښکارای کی لکه ښکارا کولی چې کوم خلک دا بیرونی قوتونو سره مرګرتیا کوي او کم نه کوي اما ویل مخکاره وی کی اگاو پی گوتی کی دی وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا او دید پارا چخارگی اللہ منافقان وَقِيلَ لَهُمْ وَيْلِ شُدَيْتَا وَاشَيْ جنگ گئی پلاولا اللہ کے یا دفع کوئی کافر لرانوی دی او اتفاو یا دفع کوئی کافر که جنگ نشکو ایسی دور دباو حقوق کانا قالو لونا لمو قتالان وی دای کمنگا پوی دای پا جنگ نمونگا ستاسو تابداری کڑیوا سمدر دیارو پسختا کی مارگردیا نکی ضربو یرد مالا دا جوابونو چل نرازی کن تالا خدر دی چه کل استازان لی و کل چه جماعت دی تالا چل ندر دی هم لیل کفر یوم ایدن ندیر دا منافقان کار د کفر دا پدار اس کی ډیر نږدې دینا کار د ایمان تا وای دې پخلوا چې دې شلونو کې الله په دې پات دې پټای په شلونو کې او زجر الذين قالوا لاخوان ما غسان چې خپلونو تا یې مرګرو تا وقالوا حالانکه په خپل ناستو jihad لنت له او چې څوکلم هغه ته وی دا عبارت کې لو اطاعنا ما قتلوا کدی زمونږه تابعداري کړو نه به دوی وجل شي
او سړی دی مخه تکیدل نو ځان له کار وکړ قل فادروا ان انفسكم الموت ويا لري کوي ځان نه مرګ کوي تاسو رښتینی ولې هغه مړ شو ته باندې مړیږي ټول باندې دا نه چې هغه مړ شو ته باندې مړیږي هغه تمنا رجالنا نموت وإنا موت تمنا رجالنا نموت وإنا موت فتلك سبيل لست فيها بأوحدي خلق بدی تمدی شده با مرشی اخلاص بشوده نو زبا مرشی ما خو پده لارا بطوم زی زبا پی آوازی نزما ولا تاسبن الذین قتلوا او گمان مگو باگسانو چلی وجلشو بلار دا اللہ کیا بس مرا بلکہ دی جوان دیدی پمیز درات دی باندے رزق ورکولشی نو رزق داغ جیان دے حیات جوان دم داغ جیان دے فرحین بما آتاهم اللہ من فضلی خوشحالی حاصل ان کی دی پاگا چوار کردی اللہ تیدخ بالفضلنا او زیدی دی پاگا کسانو چن دیا درشوی دی سرا رستو دی نرا روان دی اللہ خوفن علیم نبی رب دی ولا هم یحزنون نبی غم جنشی او زیدی دی بنعمت دا اللہ بفضل وان اللہ لا یضیع اجر المؤمنین او یقینا اللہ نے بربادی اجر المؤمنانو الذین استجابوا للہ والرسول نبی علیہ السلام احد کے بیا صحابہ راغون شو دنا حضرت غاغونه بکی مات شوی و سر کے نبی علیہ السلام زخم راغلے حضرت علی و بڑال کے ابراڑے او د نبی علیہ السلام هغه زخم وینځلې شو او پوزه وسوځولې شو غیرې پکې واچولې شوې چې وینه ودرېږي او صحابه زخمیان شو کله چې دی روان شو ابو سفیان هغه وخت لا مسلمان شوی نو او د کفارو د فوج سربراو دی واپس روان شو دی دغه ځای کې आवाज وکړ چې کله مؤمنان زخمیان دي او تکلیف دی ابو سفیان आवाज وکړ اوی هل فیکم محمد تاسو کې محمد صلی الله علیه وسلم شته ژوند دی نبی علیہ السلام جواب ورکوي بیا وی هل فیکم ابو بکر تاسو کې ابو بکر شته نبی علیہ السلام جواب ورکوي وی حال فیکم عمر تاسو کې عمر شته یو وی نبی علیہ السلام به جواب مور کوي چې دا یو وی نو ابو سفیان چرګه اولو بول او چتو ساو بول دا غي غبوتو بول او چتو سا دشمنان دی تباہ کرو نبی علیہ السلام یو جواب ورکئی ویسا جواب ورکو یو اردوائی لن المولا ولا مولا لکوم زمنگا مولا شتے زمنگا حاجت روا شتے ستاسو حاجت روا نشتا سمطلبو نبی علیہ السلام اول جواب ولی نورکو یریدل نا اولی جواب زکا نورکو چکستا خیال دائی چه محمد علیہ السلام جوندے نو دین بئی او کاغنی بیا بنی ابو بکر عمر جوندے نو دین بئی او کدئی نبئی نا کدئی او بنی و توحید بئی زمانگا حاجت رواش دے اغا نمری پا اغا باند زوال نرازی جوابی اللہ ورکا دی روان شو په مدینه منوره نه تقریبا 8 کیلومتره 8 میله مخکې یو ځای راځي امراو لساده چال ته ورسېدل نو دوی یرا دا لګرانه پاتې شو اصل فاطمه مونږه کړې و نو دا به موجلو نو بیغمه شوی بولتی نو مونږ ته نو راغلو هغه دا صلاح کوله او دلته صحابه ټول زخمیان دي
نبی علیہ السلام زخمی دے او جبریل امین راوی او نبی علیہ السلام تاوی تاولی تو زغراوی استما قرآن دا استی ابی زی ورپسی نبی علیہ السلام اعلانو کو چه پرون من سرا پا جنگ کے کم خلق شریکو صرف آغا بزی آغا زخمیانو مو پایی که داس زخمیانو چه ایخ پلت لیم نشو دور زخمیانو نو پا بل مرگری بی لاسا چوله و روانو خطلو چه کل دای روان شو ابو سفیان تا پتا لگی دا چه مون خواهی چه غلق پری خودی دی اگا ختمول بکارو ای همون بسرا روان دی نو مرگرو تیوی زمره چه زخمی شی نو بیاوانا دیره کئی زمری باندی چه دست که اول بازان لده پنازای گوری چه دست بیو که نو ده پتا رازی کدی میشته اومی نو ده با پتا را دانگی تا باندی برازی و عمله بگئی ترسو چه پرو دینی نو زمره چه زخمی شی نو ده وانا دیره کئی او دای مثال د زمرو ده زخمی شوی دی او گرگدی پیره ترا باندې رالل نو زمون بخیر نی او دیخ پیو باسی کفارو تختیدل او مومنان غزای تلال سوگنو او اغی پلار تجارت امزان لوکو اشاره دا اغی تا الذین استجابوا لله والرسول آگا سان چاہی قبولتیاو گالو گندا اللہ دا پیغمبر پس داغینا چورا سددائیتا زخمونا دا پارا آگا سانو چلینی کی اکڑا دائینا او تانی بچ کده منایونا اجرو عظیمنا غیده دا اجر لویا آگا سان چوی غیتا خلقو دا ابو سفیان دا طرف دا نئی بن مسعود الاشجعی اغی جاسوس راولے گا چور شاہ مومنانو توایا چیرا کفارو دیر لوی لخکر جوڑ کردے اور روان دی او بتاسو حملہ کی چی پدے رو براشی چی اغی تے ہوئے مومنانو تا نو اغی دیر خلاقہ دی دیر بمرکو کر مخواسی مخکار لدو سرے چی اخکار لدین چی مرغای دیری نو دیری ہولی موگو چودیری نو لاغا لکنا نو چو مومنانو داوی منگا اللہ کافی دے نو باغی رو براغی الذین قال لهم الناس آکا سان چوی اغیت خلقو یقینا خلقو اتفاق کرده استاسو خلاف جماع سے اللہ چلام راشی منا اتفاق فرشاهم نو یاری گئی دینا فضادهم ایمانا نخکاری کا غی لرا سرد ایمان زیادت ایمان دائر اختلافی مسئلہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وی ایمان بسیط تے تصدیق قلبی تا ہوئی اقرار بالعمل اقرار باللسان عمل بالارکان دا واللہ شرط تے چه احکام دا مسلمانانو با پی جاری کولے شی که اقرار کڑی پا جبا دا عملی طور اخیار کڑی نو احکام دا مسلمانانو پی جاری کولے شی پا جنازہ پی کولے شی مقبرہ کی خاکولے شی او گدائی نہیں کڑی نو احکام دا مسلمانانو پی نشی جاری کولے خو مسلمان دے مومن دے نور وینے ایمان مراکب دے تصدیق قلبی اقرار باللسان و عمل بالارکان تا ہوئی چدا طول یوزائی شی نو بیا ایمان کے زیادے و کمی راضی و کنا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ہوئی نفس ایمان کے زیادے و کمی نراضی دا اثر دا ایمان اغزیاتی اثر دا ایمان کمی گی و نفس ایمان آئی زیادے کمی نراضی ذکر بسیط تصدیق قلبی تا ہوئی اور نور ہوئی چه عمل سر ایمان زیادی نو ای زیادت خائل دی او دائیو اختلافی مسئلہ زادتم ایمانا
نموای کت زیادت وای نو کمی دی ایمان بیا دو کم آیات نصابتی غو خیا چه زیادت راضی خو کمی منی نو کمی دو کم آیات نصابتی نموای زیادت مانا دی ایمان اثر دی ایمان لگا اثر دی ایمان خیالشی پختانو زمرستا ایمان بخیالشی تو خدا کارو کا فزادتم ایمانا نو زیاد دکر دی در اثر دی ایمان او دی کافی دی من لرا اللہ او سیست دی زمدار واپس دی پا نعمت باندے طرف دا اللہ ناو بفضل رزق حلال لم یمسازم سون چنو راسد دی دس تکلیف او تاکی شو دی در دامت یادا اللہ واللہ ذو فضل علیم اللہ دے خاوند فضل لوئے انما ذالکم شیطان بے شکا انما ذالکم بے شکا دارنگی تاسو کلک الشیطان یخوف اولیاءو شیطان یریخ بلو دوستانو لا نمو یری گئی دنگاو یری گئی زمان کئی تاسو مومنان ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر غم جن کی تعالی کسان خطاب امیر حرب تا دو دای په د کفر په کارونو کې چې تیز کیږي پروايي مکو یو نیمبئی ستان مرګري نو دیبا ټک کار نه کوي او چې مخالف شي نو بیا به منډي وای نو لکه دا منډي به دین ډول وی کړه ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر رام جننے کی تعالیٰ کسان جو تلوار کے کار دے کفر کے دائی زرن ویسی رسول اللہ تیس شے ارادہ کئی اللہ چون کر دی لرا برخا آخرت کے اور دائی لرا بیویا صاحب لویا یقیننا کسان چاہی ورک کار دے کفر پا بدل ایمان کے زرن ویسی رسول اللہ تیس شے اور دائی لرا صاحب دردناک ولا سبن الذين كفروا تسلی گمان دینے کئی آکسان چی کفر کرده چمگا مولت ورکو دیلا دا ورد دیلا دیده دا گمان نکئی زواد سوان نا مولت ورکو مکنی دا دا پر خیر دے نا نا انما نمدی لهم بی شکمگا مولت ورکو دیلا دیلی از دادو اسما دیده پارا چه سڑے یخ کی پا گناہ زیاد کی گناہ پلیو چه خڑے یخ کی وَلَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ دَيْدَ عذاب سبکون کے ما کان اللہ لیذر المؤمنین علت جہاد چدا جہاد اللہ ولی پا مسلمانانو فرض کر اللہ کو دغسم کافر حلاکو لیشو نو پا مسلمانان دا جہاد لکی خود دا دید پارا چه اللہ کلک او سوس جدا کی ما کان اللہ لیذر المؤمنین ندے اللہ چه پریدی مومنان پاگا جوند چه تاسو پاگے تردے پری جدا کی الخبیث من الطیب خبیث طیبنا اللہ خبیث و طیب جدا کئی خبیث طیب منافق طیب اغا کلک مجاہد خبیث اغا سست منافق طیب اغا کلک مجاہد دے پورے جدا کی اللہ اغا منافق لرا من الطیب اغا مجاہدنا وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب اور ندے اللہ چھ خبر کی تاسو لرا پر غیبو سمطلب آسا خودتا نبی جانے ذکر دا بیمانی ہو بزرگ کے پراتا ہے ولیکن اللہ دبی من رسولی من یشاء لیکن اللہ چونکہ یخبرو استازنا آغا چالا چه خوغیشی فامنو دپارد رسالت فامنو باللہ و رسولنو ایمان رڑی پا اللہ او پا استازو دا اللہ باندے او دتاسو ایمان رڑی دان بچکے دی سستائنا تاسو لگے اجر لوئے ولا یحسبن الذین زجر ورکی بخلاؤتا
گمان دینا کہ یا کسان چاہی بخل کئی پاگا بانے چو ورکڑ دی اللہ دیل رب الفضلنا چدا ورد دیلا دا گمان دینا کئی بلکہ دا شر دیل پارا سر تو وکون ما بخیلو بے زر دے چھے تو بکلیشی دیتا چھے بخل کڑو دی پاگی پرورد قیامت سمطلب اغمان بعد خامار با دی جوڑ شی و دا غاری تبوا چوڑی شی وَلِلَّهِ مِيرَاسُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اللہ تپاتی کہ دلہ اسمانو دزمکو دی او اللہ پاچ کوئی تاسو خبردار دے لَقَدْ سَمِعَ اللَّهُ او زجر ورکی یہودو تا زکدئی دی جہاد او دی انفاق خلاف کو پتا اسراوری دا اللہ وینا دا کسانو چگئیوی اللہ محتاج دے او منگا ایماردار زردئی چلیکو منگا آغا چدئیوی او جلدئی انبیاء علیہ السلام ربی جرما ونقول ذوقو عذاب الحریق او آئی منگا اسکی عذاب سزون کے ذالکا بما قدمت ایدیکوم دا بسو دائی چی مخی کردی لا سنستاسو وان اللہ لیس بظلام للعبید او یقیننا اللہ ندے ظلم کم کے اس بند باندے ظلام للعبید جمع بمقابلہ جمع کرارا افراد الحکم شو وان اللہ لیس بظلام للعبید اللہ ندے ظلم کم کے اس بند باندے الذین قالوا آگسان چلوی اکنن اللہ حکم کرے منتا چھ منگا بات تصدیق نکرو اسی او پیغمبر تردی چراری منتا قربانی چوخری لرور پخوانو امتونو کے چاچ با قربانی پیش کولا چل چاگا با قبل دا اور براغ ربو سوزیدا ایدا سے معجزت تا عمرارا سورہ مائدہ کی بگیا غرازی قل قد جاءكم رسل من قبلی ورطوائے پیغمبرات اکثر آگلیو تاسو تا انبیاء زمان پخوا پد نور دلائلو اور پد دغا خبرات تاسو ہوئے اگئی قربانی پیش کروئے قبول شوئے نو اگئی مولی وجل فلما قتلتمو مولی وجل تاسو اگئی ان کنتم صادقین کئی تاسو رشتنی نو دی خلو وجلی دی خلا پیدانو نو دی تول فلما قتلتمو دو دی نکانو وجلیو خو دی داغا نکانو پاغا عمل خوشالو نو زکا دی تا نسبت کئی ہے خوش تسلی فَإِن كَذَّبُوا كَانُوا كَدَيْ دَرُجُن كَيْتَا نو تا اکثران نسبت درو گڑیو دی انبیاء تستانا پخوا راغلی ہوئی پا دلائلو والزبوریو پا صحیفو والکتاب المنیرو پا کتاب روشن بینات مراد دلائل اقلیہ والزبوری مراد دلائل نقلیہ والکتاب المنیر مراد دلیل وحی ایو تار قسم دلائل واؤلیو کلنا سندائقات الموت ہر یو نفس سکون کے دے مرگ اور بے شکا پورے بدر کے شیطا ہوتا جنستاسو پرولد قیامت نو سوچے بد کے شدورنا اور دن نگرش جنت تا فقط فاز نو تایو تائی سر دیش کامیاب دیش زندہ باد وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ اور ندا سکل جوند دنیا مگر سکل ندے جوند دنیا مگر سکل دو کے ہسی اگا سکلا لگر زنانا دو کٹوائی نا پو چمچا کے لگ پخکڑے روالی ہوئی سکی چھ مال گشتے ہو گنا دنیا امدار سی دو کرا سکلا لا تبلون فی اموالکم خامغا امتحان گلشی پتاسو باندے پتبا کیے دو دمال نستاسو کے وانفسکم ادنان سنستاسو کے او خامغا او رئیبا دا کساننا چور کے شوید ورد کتاب مخستاسو نا سمطلب او رئیبا دا مشران مولیاننا او دا کساننا چاہیدی مشرکان شیخان
اذن کثیرا بدرد ډیره دی بتا پسې بدرد وي هزار مليان او شیخانه وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا او کتاو صبر وکړئ او ځان بچ کې د سستاینا فإن ذلك من عزم الأمور یقینا دا د پخو کارونه یعنی من الأمور المعزومه دا د پخو کارونه شیخ القرآن بکله کلوي وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا کتاو صبر وکړئ او ځان بچ کې د سستاینا فإن ذلك من عزم الأمور یقینا دا د ځوانانو کار دا د پخو کارونه دا د ځوانانو کار دی مړه دا هر څوک نشي کولی چې کلک ودرېږي او مضبوط ودرېږي یو سړي پیټ یې راوړی د پټي نه نو چې ویې غورځو ستړی شوی ستوماني داسې ویسته ښځه یې راغله هغه لږه قلندره وه دا پیټ یې اوچت کړ یوه نیمه ښځه یې په خاوند خفه کېږي هم نه پیټ یې اوچت کړ داسې وغورځوی مړه دې ته ستړی کړې هغه ورته ډېر په عاجزۍ وکتل وی ښځې دا تر دې او تر دغه نه ده دا تر دې تر میرې ده تر دې ځایه خوا څوک اوچتولی شي دې د میرې نه راوړه نو پته به ولګي صبر به کې او کلک به یې فإن ذلك من عزم الأمور دا د ځوانانو کار دی چې د عمره سره سمه د قرآن غمه په خندا دې تېرومه وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا صبر وکړئ کلک پاتې شئ ځان بچ کې د سستاینا فإن ذلك من عزم الأمور یقینا دا د پخو کارونه سوره لقمان ولسم آیات وګورئ هلته هم وایي سوره لقمان آیت نمبر 17 ولسم حضرت لقمان خپل بچی ته وایي یا بنی لا تشرک بالله ان الشرک لظلم عظیم آخر کی بیا وئی یا بنی اقم الصلاة وامر بالمعروف ونهى عن المنکر واصبر على ما اصابك بچیا امر بالمعروف کوا نهی عن المنکر کوا واصبر على ما اصابك صبر کوا کلگو سکپا مصیبتونو شتا ترسی ان ذالک من عزم الامور یقینا دا د پخو کارونه دا د ځوانانو کار دی او زجر ورکوي وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ کله چې واخیسته الله وعده د هغه کسانو نه چې ورکړل شوی ورته کتاب لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ چې خامخا بیانوي به تاسو دې لره خلکو ته ولا تکتمونه نو پټوي دې لره فنبذوا وراء ظهورهم الله وعده واغستا کنز العمال کې لسم جلد صفحہ 186 کی یا روایت ذکر کئی چې الله وعده واغستا د علماؤنا د لسم جلد صفحہ 190 کی کنز العمال لسم جلد صفحہ 190 وعدا اللہ غسدہ ما تا اللہ علمان علمان الا غضال المیساق اللہ یکتمہو یو عالم نشتے چاولا اللہ علم ورکڑے مگر اللہ تنوى دا غسدہ چنبا پٹے دیلا علماؤنا اللہ وعدا غسدہ چو تاسو لا علم درکون و تاسو به بیانوی او حق به خلقو ترسوی دی سوکرل اغه پری خود او دی دارن مالا کرسا راکا و اقتدار راکا مالا مشرات راکا کنزل عمال کے لسم جلد کے صفحہ 186 کی روایت دے چھ نبی علیہ السلام ہوئی
اذا رأيت العالم يخالط السلطان مخالطة كثيرة فعلم انه لسون کلا چتا یو عالم لیدا چاگل بادشاہنو دربارو تا ډیر زی دما دنیا دا پارا فعلم انه لسون پوشا چدا غل ملا دے دا غل دے چدا چاپلوسائی کئی خواخواتا کی علماؤنا اللہ وعدا غستوا چتاسو بحق نپٹوئی فنبلو ورا دور مغرگو دائی دی لرا رسو شاگانونا اگوره که پده باندی دا دنیا لگا نبت دیا چه دی ورک ولا اللہ تاسبن اللذین افرحون بما اتاو گمان مگو باکسانو چه خوشحالی پاگ باندی چه دی اکرل اتاو فعلو وَيُحِبُّونَ أَن يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا او دی خوشحالی چر دی صفت اکڑشی پاگ باندی چه دی ندی کری فَلَا تَحْسَبَنَّهُمْ بِمَفَازَةٍ مِنَ الْعَذَابِ گمان مکو پدئی پخلاصن باندی دا عذابنا وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ او دی لدی عذاب دردناک چه اللہ خوشحالی پدئی چه ده تعریفش یا ده کرنی ده باوی اوز با یو علامه راشی چه اغد توحید و سنت دیر لوی خدمت کرده او ده دی جماعت ده پاراغت دیر زان کڑوله او دیر محنتون اوچت کردی دی راشی بیان بہو کی شیخ المناظرین و استاد المحدثین و علامت الدار و کتا و برا و پرسی بیتون روشی نچه دی راشی نو دیوا کورسا کی کینی چگینی ما دیر لوی توره کرده تاس کرده دی چاچه پیزان خاوری کرده چا پی تکلیفون برداشت کرده دی مصیبتون برداشت کرده دی اگر بلسو کمڑا تو بتیار میدان رالی نو یحبون یحمدو بما لم یفعلو فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب گمان مکو پدائی بادی پخلاصون دا عذابنا او دیل دی عذاب دردناک وللہ ملک السماوات والارض تتمد صورت اس بیا اثبات توحید کئی اللہ لرا سلطنت آسمانو دزمکو دے او اللہ رپاری او شباد قدرت والا ان فی خلق السماوات والارض اس ادلہ یقیناً پا پیداشت آسمانو دزمکو کے او بدلی روش بو درادو کے دلائلی پاردا قلمندو لئولی الالباب ویلے چاکی چاکلی الذین اسکرون اللہ اس عقل من سوک دی اگر من آگا دی چه پروجہ کی کوجئی اگر من آگا دی چه پتکی نبوی قرآن ملوک سورتم نشوینے انتوینا کل کوثر وصل لکر ربک ونحر شاہدتی ہے ایسو کہ زانے پکی وارو سورتو لگتے غم نشوینے دی پیپر پارٹائی اور اخبان ملک اس مرشا نو آگا قلو اللہ وحد قلو اللہ وخد لاو سمد سورت ایم نشویلے شہباز شریف اپن رضی اطلاع جاؤ کڑا راوے انا تینا کل کلو پسل اللہ کر ربک وانخر شاہدتی شرمی دلو دورا خلق قرآن اگا الفاظ خوزدہ کئی کیا نا نو اغم نشی ویلے نا اغا الفاظ ویلے شی نا اغا مانا ویلے شی نا دا قرآن نا خبر دی پا خدا یقینو کا چھتا تا گول نزدین او گوری نو تبائی بیلا کائی خردی ایس عقل پاکی نہیں پا ایس شئی نہیں ہے تبائی خدا اغا لیڈران دادی زمانگا اغا مشران دادی زمانگا ہر یو دا بلنا دا پاسا دی چو گوری دی نیز دینا
ستا په زړه کې به چې ډېر لوی سړی دی او ډېر غټ سړی دی و چې کېنې ورسره یو څو خبرې وکړې ته به وایې چې خدایه دا خو خالص کار و هېڅ باندې به نه پوهېږي هېڅ ته به نه خبره د قرآن نه خبر نه عقلمن ادا وایي عقلمن څوک دی الذين يذكرون الله قياما وقعودا عقلمن کسان دي چې یادوي الله په ولاړه او په ناسته او په اړخونو ويتفکرون فی خلق السماوات والارض عقلمن هغه د قرآن طالب دی عقلمن هغه چړه د قرآن دی چاره غلی قرآن ته ناسته تا بس عقلمن دي مړه الذين يذكرون الله قياما وقعودا عقلمن کسان دي چې یادوي الله په ولاړه او په ناسته وعلى جنوبهم او په اړخونو ويتفکرون فی خلق السماوات والارض او سوچ کئی پا پیدایش دا اسمانو دا زمکو کے نوائی ربنا ما خلقت هذا باطلا ورب زمانگان ندی پیدا کری تا دا بس دا دی دلائل پیدا کری سبحانکا فقنا عذاب النار پاکی دا تعالیوانو سات منگا دا صحاب دورنا ورب زمانگان تاغا سوگا چه دننی کورتانو تا رسوا کاغلا وما للظالمین من انصار اور نشتے ظالمان اللہ سوک امدادی ربنا اننا سمینا منادیان وربا زمنگا منگا وارد آواز کونگے اسمات رسالت کئی وارد منگا آواز کونگے چه آواز کوئی ایمان تا چې ایمان راړی پر ابستاسو نو موږ ایمان راړو منادیان یو آواز کوم یو مواردو بخاری تاریخ کبیر کې واقعا ذکر کړی دا چې منیب وی زرالما د بیت الله خواته د بیت الله سره بابی عبدالعزیز باندې چې بندر آوزی مخکې او چوک راځي کونترې پکې ډېري نو دغه چوک یو لار بره مسولې ته تللی ده بله محله اجیاب ته تللی ده او دغه چوک دی په دې چوک کې دغه ځای کې یو تن ولاړ دی ښه زلمی دی او هغه اواز کوي چې کله دا خلک راځي نو هغه اواز وکړي ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا او خلقو وائی بیدا اللہ نبل آجت روانیشت کامیاب بشئیو فمنو من یسبو ومنو من یاسو علیہ التراب بازی ورطا کنزل شروع کی بازی پی خاور ویشتل شروع کی بازی پی لاری تکل شروع کی دے مخصفا کی او چه بلا ڈالا راشی نو دے بیا آوازو کی ایوہ الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا او خلقو وائی بیدا اللہ نبل حاجت سرگولو عالم نشت کامیاب بشئیو بیا خلق دغا سکئی دا شروع دا سے غیر حتی انتصفن نهار تردی چه نیم راس شوا غرمه شوا شیخ القرآن بوانا کولا تردی چه ٹکم دا غرمه شوا آمدورف بند شو دا بے آمدورف بند شو بیوی مطلب داو چه اغا نوستده شو پا بیان خلق بیان نور نراتلل نور نبی علیہ السلام چکل آمدورف بند شو یو وڑا والا اولاس کی لوٹاوا دی سڑی دیو باچولی او دو مخوی انزاغ خاوری زامنو در کولی دیواری چه ده پلار حالت تاو کتل دا پا جڑا شوا وی پلار والا پس اللہ سراخ کوا تی بچه زاڑا ما زا اللہ دیل غالی گره منیب وی ما تپوسو که جدا سوک دے ما تپویلشو دا محمد بن عبداللہ دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چې د سار راځي او د ځای کې چې قافلې راځي نو دوی ته مسله توحید وایي
خلق دغه څوک په خاورې وړي او څوک په خزلې دا وړې لون دا دیو لو براړي چې مو صفا کی دیو ته ځا الله دې لرا لګلې ما ربنا اننا سمعنا مناديا ورب زمنگا منگاوری دے آواز کرنگے چواز کوئی ایمان تا چی ایمان راڑے پرستا زمنگ ایمان راڑے ورب زمنگا بخناو کے منتا زمنگ گناونو اولرے کے زمنگا زمنگ مصیبتونا اگر زمنگا سردنے کانو ورب زمنگا را کے منتا آج تا من سرواتا کڑلا پجبدا انبیاء استا ولا تفسنا يوم القيامة مرسواگی منگا پرد قیامت یقینا دا خلاف نکی دوادی تو قبول کیا ہوگا دلر رب دائیے خبر کیا ہوگا دیلر رب دائیے چیزن بربادو ما مند عمل کن کستا سنا کسڑیویو کو خزا چاچے سا عمل نیکو کو اللہ داغی اجر ورکی بعضکم من بعضین بعض استاسو دو بعضو ندی نوها کسان چگه ہجرتو که او اختلشو دو خلقونا او تکلیف اللہ ورکش بلا رسما کے جنگیو که وقتلو او وجلشو خامخالر بکمات دینا مصیبتون ددائی او دن بکم دی جنتونو تا چبئی بات لاند دونو دا اینوالی ثوابا من عند اللہ صوبو ثوابا بدلا ورکشی بدلا دو طرف دا اللہ نا او اللہ چه سغد خیست بدلا لا غرنک تقلب الذین دفت وهم کئی یردا کافر چه دا اللہ دشمنان دین دی لرا دور امان دولتو دی اللہ ورکڑے جواب لا غرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد دوکانو کی تالاوڑے دلواوڑے دل دا کسانو چو کفر کرده پا کلو کے مطاون قلیلن دا سکن لگا او بیادار دے جہنم او بدا بیچونا دا جہنم لیکن اللہ دینا تقو ربهم لیکن آکسان چنزانو ساتھ دا من آئیو درد دائینا دائینا جنتون ایچ بھئی بات لاند داغی نوالی ہمیشہ وہی بدی کے اور ملمان بکرشی پا ملمستیا طرف دا اللہ نا نزولا من عند اللہ شیر قرآنوی یوشمانی خوب لیده دا قیامت رز دا خلق پا حیبت دے منصرم غم دے وی زا اولارم دا پولیس رات خواکی او پا حیبت ما پدی کی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے او حضرت چه سنگ راگے بپولی سرات تو ما دا نبی علیہ السلام لمنو نیولا او چه ما دا لمنو نیولا یو شخ کے نبی علیہ السلام بپولی سرات تیر شو زم ورسر تیر شو چه آپ والارو زر نبی علیہ السلام ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا ولار دی پدی کی او سڑے راگے دنگ لور سڑے مضبوط لاسونی دی غٹ غٹ استرگی دی روبی سڑے اور نبی علیہ السلام سرا خبر کئی زر ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ تواما ما سرا عباد ناغوی ولی تا سرا عباد دی ما و دویر دا قیامت رزدنو ناغا ما توی تا قرآن کنوی نزولا من عند اللہ ملمانو بیدی اللہ تعالی ملمان سرکو غم نہیں قربہ انتظام کئی تا سر تو خدا اللہ ملمائی پدی کی دا سڑے راگے اور نبی علیہ السلام سر خبری کئی اور اللہ سوئی موت داسی ہوئی او تاسی ہوئی روب کے علم دے وی مادا ابو رضی اللہ تعالی تپوز کے دا سوک دے بیما توی چه دا حضرت موسیٰ علیہ السلام دے او دا فرعون خبره کئی نبی علیہ السلام تا بیزدا سرا رستو شما چه دے دل دمرا گوسا دے او دا اللہ اساسی ہوئی
نو که الله سے مال را اخلاص شو زت نراستو شما او نزولا من عند الله ملما سره غم نی قربه انتظام کئی ملما خو پارام ناستی نزولا من عند الله ملما نبگلیشی پا ملما استیال طرف دا اللہ نا وما عند الله خیر للابرار آج دا اللہ سخدی وردی دا پارد نیکانو وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ یقیناً بعض دا اہلی کتابونا آغا سوک دی چا ایمان لڑی پا اللہ اور باغا چرا لے گلے شوئے تاسو تا اور باغا چرا لے گلے شوئے دیتا یریدن کی دا اللہ نا اور نگورا کئی آیاتن دا اللہ باندی دا دنیا لگا دنیا ایوانا وسط قرآن مقابلہ کی اولائکا لهم اجرهم عند ربهم دا کسان جی دیلر دا اجر دائی پنیز درد دائی یقینا اللہ دزر حساب والا یا ایوہ الذین آمنوا و مومنان اسبرو کلک شیدہ اللہ پا دین و صابرو یو بل کلک شیدہ اللہ پا دین بلان کلک یا مردم کلک ہوئی ورابطو او تیار شئی دا اللہ دا دین دا پارا ربط اصل کے تڑلو دا اصولو تاوئی دا اللہ دا دین دا پارا تیارے ہو کئی اصولو تیار کئی ایٹمبمی جوڑے کئی میزائی جوڑے کئی اسلحی جوڑے کئی نن پاکستان ایٹمبم جوڑ کرے نو غی سرغم دے چتاولے او ورپسی شوری دی او داغی دا پارا مختلفی طریقے کئی خلق پیدا کئی چه ایٹمبم ختم کی خلق پیدا کئی پراپیگنڈی کئی یرا دی ایٹمبم حفاظت لمنگ دا دور تاوانو نے اوکر دا ایٹمبم والا اور کئی چه خلاص شدی دا داغی دا پراپیگنڈا دا اللہ وی تیارے اللہ کئی او الحمدللہ اس کو پاکستان دا سی میزائل جوڑ کری چه دا دی زین اسرائیلی بشتے شی دا سی میزائل دی اس پاکستان دیر مضبوط شوئے دے زکر دستر گراؤ باسی جیس نشای کولے راسرات یا ایوہ الذین آمنوا مومنانو اسبرو کلک شہید اللہ پا دین یو بل کلک شہید اللہ پا دین تیارے ہو گئی دا اللہ دین پارا وَاتَّقُوا اللَّهُ یری گئی دا اللہ نا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ خامغا شہید تاسو کامیاب گورے دی صورت کے دری سیوے اولا کی اثبات توحید دویم کے رسالت درم کی جہاد و انفاق فی سبیل اللہ تعالی خود دی صورت کی یو مضمون بل ذکر کو چاگا شان او مقام دا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعینو دا صحابہ جرم او دا غی گناہ کبل وے دا غی گناہ جرم وے نو دا دینا لوی گناہ او لوی جرم بل نو چه صحابہ نبی علیہ السلام پا میدان دا جنگ کی دا تورو پا میدان کی پری خودا آغای پینا یو خواه بل خواه خوارو آلو شو نو که دا صحابہ گناہوے دا دینا لوی گناہ بل نو سرد آغینا چه صحابہ ندا شوی دی او بیام اللہ دا صحابہ بارکی وی یو سل 250 آیاتو گو رئی دا صحابہ بارکی اللہ وی آیت نمبر 152 وَلَقَدْ أَفَانْكُمْ وَلَقَدْ أَفَانْكُمْ پتائی سرا فکر دستاسونا عفانکم خوشیری ذکر گئی المسامرات ابن حمام کتاب دے سفر 233 کے اگر خوشیری قول ذکر گئی قال القشيري ليس لافو هاونا بمعنى غفران
بل كما قال النبي صلى الله عليه وسلم عفى الله عنكم عن صدقة الخيل والرقيق لم تجب عليهم قط ولم يلزمكم پاغی باندی خود سرنا نوا نو عفا دا مانا چه مخی گناو مطلب دا ولقد عفا عنكم پتائی سرا فکر دا ستاسونا ستاسو دی گناہ تا اللہ دو گناہ امنو ویلے دا دو گناہ دینا ورپسی اوصل 55 آیاتو گرئی 155 وَلَقَدْ عَفَا اللَّهُ عَنْهُمْ تاکی سرا فکر دا اللہ دو دینا بیاوے وَلَقَدْ عَفَا اللَّهُ عَنْهُمْ تاکی سرا فکر دا اللہ دو دینا دو دینی غلطائی تا گناہ تا اللہ دو گناہ امنو دو ویلے بیا درم زل آیت نمبر 159 یوصل یو کم شپیتم فاعفو عنهم تافا قواد دینا فاعفو عنهم تافا قواد دینا دیدی گناہ تارو گناہ نوائیو فاعفو عنهم تافا قواد دینا سمطلب دیدی گناہ تا گناہ نوائیو واستغفر لهم وشاورهم فی الامر مشورہ گوہ دیس رب کار کی داد صحابہ مقام و شان خیو دارنگی قرآن کریم زائے پہ زائے دا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین مقام خی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 143 یوصل درسال ویختمو گو رئی سورہ بقرہ یوصل درسال ویختمایات وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ دارنگی گردولی منگا تاسو امتا وسطان یو ٹولگی عادلان یو ٹولگی غورا وسطان عدلان خیارا مانا من کروا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ دے پارا چی شہید تاسو گواہان بخلق باندی نو دا اللہ گواہان دی اللہ و تغور ویلی اللہ و تبہتر ویلی دی دارنگی سورہ فاتحہ آیت نمبر 18 شبگشتم سپارہ سورہ فاتحہ آیت نمبر 18 لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت شجرة تاكي سرا رضا دے اللہ المؤمناننا إذ يبايعونك تحت شجرة کلا چی بیعتکو تا سرا دلان دوننا اللہ عزتنا وزائما لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت شجرة کلا چی بیعتکو تا سرا دلان دوننا اللہ عزتنا رضائما کلا اللہ وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَلَغُلَ دَي پورے کلمت التقوى وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَلَغُلَ دَي سرا کلمت التقوى سورہ حجرات کی وئی إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ یقیناً عزت منستاسونا پنیز دا اللہ باندے اتقاکم پرزگار استاسو ندی پرزگار دا صحابون زیاد بنور سو کی سورہ واقعہ کے راضی والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والسابقون سابقون صحابہ ہوئے دارنگ صحابہ بارے سورہ انفال وقتی من راولے صلوش بے تمیات وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ نِنَوَا چولا زَيْن ظُلُمْ ترمیانزا
نو اللہ راغی پزرونو کی مینا چولیوا دارنگی سورہ حشر کے اتم آیات یا ایوہ النبی حسبک اللہ ومن اتباک من المؤمنین اے پیغمبرہ کافی تعالی اللہ ومن اتباک من المؤمنین آغا چالا چه تابید استاد مومنانونا دا قرآن تقریبا 100 آیاتونا دا صحابه شان او دا غی مقام خی احادیث دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت دے چه نبی علیہ السلام وی لا تسبو اصحابی زمان صحابه عزت مالیو فوالذی نفسی بیدی لو انفق احدکم مثل احد ذهبا ما ادرک مداد ولا نصیفا د صحابه عزت مالی کتاسو که یو تند احد غرم رس رزر خرچ کی د صحابه یو کوڑی یو کوڑی تنشی رسیده دارنگی دا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت دے اچھے اگوئی ما اوتیتم من کتاب اللہ والعمل به لا عذر لأحدكم في ترکه فإن لم يكن في كتاب الله فسنة مني ماضية فإن لم يكن سنة مني ماضية فما قال أصحابي إن أصحابي بمنزلة النجوم في السماء زمان صحابہ جسوئے اور زمان صحابہ پشان دستور دی پہ آسمان کیے دارنگی حدیث کے راضی نبی علیہ السلام یہ اصحابی بمنظر النجوم فی السماء دارنگی حدیث کے حضرت انس بن مالک روایت دے ان اللہ اختارنی و اختار علی اصحابی فجعلهم اصحابی وجعلهم انصاری اللہ زغورکم صحابه را لغورکل زمائی سرگنائی اگردولی زمائی مرگری اگردول خبردار رستو بخلق رازی اغیی بد صحابه بدوئی دا اغیی نو نکاح باندی خزی وانی جنکای وانی لئی اغیی نو جنکای پا نکاح ورنکی دا امام ابو زرعا خول لی اغیی اذا رئیت الرجلہ ينتقص أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فعلم أنه زنديق شطائع سره ولیدو چاگه یو صحابی دو نبی علیہ السلام تنقیص کئی پدی پوش چتا زندیق دے از زندیق بیا توبہ نکبلی گی چه ابو داود کے باب الرجم کے راضی چه صحابی را جمشوے دے انور دا آغا ذکر کو اور صرف دوره وی رجم رجم القلب چه مخ کے لار حتی مر بجیفت حمار شائل برجلی یو مردار خر پروتو اخویو چتا کڑوا نبی علیہ السلام این فلان و فلان فلانے فلانے سشو قالا نحن غانی یا رسول اللہ غیو منگائیو نبی علیہ السلام و انزلا فکلا من جیفت هذا الحمار کچھ شئی او د دې مردار خر غوښه وخوري زکه هغه میا ګلان من هذا یا رسول الله دا بم سخري نبی علیہ السلام او چې تاسو د خپل مرغون عزت غسته دا نه داخله چې د مردار خر غوښه وخوري انه الان فی انهار الجنه انعام فيها هغه اوس په جنت په ولو کې غوپی وای هغه ته الله سره معاف کړی دي کله چې اسلام خور شه او مخالفین پوښو چې اسلام موږ روانول نشو مقابله په تور کول نشو نو هغه راجم شو چې دا بنیاد ولا کټ کړي اول په جبرئیل امین اعتراضونه کول بیا په نبی علیہ السلام کول په قرآن کول نو چې د هغې نه خبره ووته نو بیا په صحابو شروع شو مرام الکلام کې عبدالعزیز فرحانی څلورمه صفحه کې ذکر کوي
لمن فرقت دولة المجوس عن فارس تشاور بعض الشياطين في إفساد الإسلام فأحدثوا القول بأن الصحابة ظلموا أهل البيت. شکل دی ایران نا د مجوس سلطنت ختم شو نو هغوی مشوره وکړه چې اسلام کو اوس بله طریقه د جواب نشته خو راځئ د چا په واسطه چې دا اسلام راغلی هغه بدنام کو لکه اوس چې چا ورته قرآن غلی دین نو هغه به بدناموي چې تا د یو جماعت نه اړوي نو طریقه دا وکړي نو صحابه کرام راځي چې بدنام کو نو دا غي د بدنامولو لپاره هغه اړم شو او کتابونه لیکل شروع کړه او بدای شروع کړي د دې وجه حضرت مجدد مکتوبات کې په سبا 33 کې حضرت مجدد لیکي اگر عثمان و صدیق و فاروق مطعون باشد و متروک العدالت شود بر قرآن چه اعتماد بان حضرت عثمان حضرت ابوبکر حضرت علی هغوی باندې تان ولګي نو بیا په قرآن باندې څه اعتماد پیدا شو ځکه قرآن خو د هغوی په واسطه موږ ته راغلی اویایمه صفحه کې ذکر کوي کسی که تان بر اصحاب و سلف صالحین گیرد رافیزی است سوچ به صحابه و سلف و صالحین باندې تان کوي نو هغه رافیزی دی او د صحابه مینس کې راغلي نو ایمان کامل کې صفحه 80 کې عبدالعزیز فرحاوی ذکر کوي جنگ ها کا اندر صحابہ شد پدید از قضای حضرت رب المجید یاد نہ آوردنش اولا پرست یاد او کردن حرام و منکر است کده صحابه منز که سراغلی داغی یادول حرام دی و منکر دی علامہ ابن تیمیہ مجموع فتاوا کے درم جلد صفحہ 153 کی ذکر گئی من طعن فی احد من الخلفاء الاربعہ فهو اضل من حمار اہلی چاچ د یو د خلفاء اربعہ بدوی هغه د کورنی خرنم بدتر دی شراکین تحویہ سب 528 کی ذکر گئی ونبغض من يبغضهم من داغا چا سر بغض کرو چاہی دی صحابو سر بغض کئی وبغیر الخیر یذکرهم او صحابه بغیر دی خیر نہ یادئی ولا نذکرهم الا بخیر من بصحابو نی یادو مگر پا خیر من بلاغی خوایو دانا چه فلانی بیداد کرده فلانی علامہ قرطبی اغم اول جلد کے ذکر کئی دارنگ الابانا صفحہ 96 کی ذکر گئی کل صحابت ائمت مامونون غیر متہمین فی الدین طول صحابہ اگر متہم بدین کے ندی وقد اصل اللہ تعالی علی جمیعهم وتعبدنا بتوقیرهم وتعظیمهم من اللہ دا غیب تعظیم دا غیب توقیر باندے معمور کریو وتبری من کل من ينتقص احدا منهم سوچ دی او تند صحابه بدوی من دا غینا بایکاٹ کرو والکفو انتان فی وسنا علیم کما صلی اللہ علیہم ابو المنتہی صفحہ 27 کے ذکر کئی ولا نذکر احدا من الاصحاب الا بخیر من بنی آدم یود صحابونا مگر بخیر باندے الابانا صفحہ 95 کی ذکر گئی وما جرا بین علی و زبیر کانا علا تعویل و اتحاد حضرت علی و زبیر میانس کے سراغلی دی اگر تعویل و اتحاد باندی روان دی پیر چلاسی ہوئی نیست مدہ انشاء بجل مدہ رسول تا نبر شہادت مرد جہول صحابو باندی تان مو آیا دیست جز افسان تاریخی وطن این چونی تاریخ در آتش فگن او کتوار تاریخ لکلی دا سے تاریخ راوالا وورتے وگردو یو خواهد صحابی عزت دے بلخواہ تاریخ دے دا صحابی عزت داغی ضرمی سے تستا تاریخ نرسی
دا سے تاریخ چاہے کہ دا صحابہ بدی اگر آوالا اوٹے گردو دا صحابہ مقام و حیثیت روافظ راو لگی دا لوغی پا صحابہ لان تان شروع کو علماء اللہ دی برحمتو نوڑی گی پخبل دور کی ہر چاک پل کار کرے قاضی ثناء اللہ پانی پتی راو لگی اور اگر کتاب لکھو السیف المسلول اور باقی کے دروافظ و جوابونو لکل اور دا امام زہبی راو لگی اگو لکل المنتقا اور باقی کے دروافظ ردو کو دصحابہ و مقامی و خودو ابن حجر حیثمی اگر راو لگی اگو السوائق المحرکو لکل اور دروافظ ردو کو دصحابہ و طرفنا اگو جوابونو اکرلو دارنگی شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ تحفہ استعاشر یو لکلا او داغی رادیو کو داغی اغی اعتراضون راواغسر او کم اعتراضون چی اغی کڑو آغا اعتراضون او سن کئی داگی اغی اعتراض داغی داو چی قرآن و حدیثی او دین دا سلور مذہب پکی دا کم زان نوال او داغی جواب بیا کئی ناغی داو لگی دل اوی داغی جوابونه وکړو او د تیر شوي وخت کې حضرت شیخ القرآن نور الله مرقده راو لګید او یو کتاب لیکه حقیقت مودودی په نوم او چې مودودی صحابه بدوینو داغی جوابونه کړیو او باندې ردونه کړیو بل یو چې زب الزباب عن وجه الاصحاب ولسه بابونه لیکل شو او سبیا پاتی شو زب و زباب انوج الاصحاب د صحابه د مخنا شرم د مچانو چې مچان راځي او صحابه په مخکینی په دې صورت کې د صحابه کو جرم نه د دین له جرم بل نو چې نبی علیہ السلام میدان د تورو کې پر خوده خو سره د اغینا لام په قد داخلي قد پسیده دا ماضی داخلی مانا قسمیه فائدہ کئی لقد عفا عنکم لقد عفا اللہ عنکم زمان بذات قسمی اللہ وی ما دا غی گناہ تا گناہ ندے ویلے تسو کی تو تا گناہ وی زمان بذات قسمی چما دا غی گناہ تا گناہ ندے ویلے دا صحابو اگر دا نبی علیہ السلام مرگریو اگر دا نبی علیہ السلام یارانو اگر نبی علیہ السلام ام نشینانو اگر نبی علیہ السلام مرگرتیا کروا حضرت طلحہ پی لاس نیولیو او توری چلے دے او یاد گزار دا پلاس لگی دلیو رئیتو ید طلحہ تشاللہ ویما دار طلحہ لاس لیدلو چی شلشو خلاس نو کتا کڑے او دا نبی علیہ السلام مدافعاتی کڑے دا صحابہ مقام او د صحابه حیثیت آغا زمن جماعت څنګه چې توحید او سنت आवाज کړي دا سه د صحابه مقام خودلې د ائمه متحدین او مدافعات کړي د امام ابن تیمیه او محمد بن عبد الوهاب غونته د حق پرست مدافعات کړي د دعوت د قران او سنت ورکړي د قران درسونه عام کړي دا بڑیر بد قسمت ہے کہ اگر دی جماعت نہ جدا کی او دی جماعت نہ بلخوازی